الله الرحمن الرحيم لومبي میچ مون سر شارټ کیږي فائد سلیم خان والا او عباس منیرای والا تاسو په ویشته شي میران بتا سر تاسو جوړه کې بکال سوق کوي نام مر غره صحیح ویشته اباځه پر داوا عباس تاسو غټ دارا ته چلومبي بیٹنگ کې کبالینګ بیٹنگ کو جی تاسو را بیٹسمنان مو جی مضبوط دي کنه بالران دوړ دی ال راوندران دی تاسو دې ټورنمنټ کې سو میچ کړی دی روسم دوه میچ کړی غټلې دي کبالې یو غټلې یو بالې او کدا و غټو ها نو ان شاء الله مخ کې وځو او دا ضروری دی موږ نه پاره بډې پلس بال تاسو سوره گیم کړی دی یار ډیر گیم اپ کړی چاپی مطلب گیمونه په ډیر کړی اسې خټینس عام دی اوس دا گیمونه ډیر شوی دي چې ته پینل په کې غټلې دي نه جنا موږ دور غن نه کړی کوشش وکړ دلته کې پینل وړی تاسو خمه نه راځه ان شاء الله السلام علیکم پایک بھائی وعلیکم السلام بھائی پایک بھائی دارا ته وای تاسو سره بالینګ مضبوط ته کې بیٹنګ مضبوط یاره موږ سره خو دواړه د خیره خدي سپور سو میچ کړی موږ خو دوه کړی دواړه غټلې دي خلک نن خو سي تاسو لکه پریکټس لچ راغلی بس پریکټس وته وای یا هر یو میچ په موږ خیر لگا خپل کوشش وکړو چې وګټو ایزی وانلو نور زمنګ دا ټورنمنٹ او زمنګ د سوابای دا الکان تاسو څنګه لیدې چې دی په حواله سو وای یاره ډیر خوله ټورنمنٹ ته او نن سبا خو د پلس بال چې کم نه تاسو چې کم جوړ کړی ډیر مزیدار دی سپیشلی کومټای والا موږ ډیر ذات مننه کو چې موږ هم داسې انټرټینمنټ د پاره غرض یان یو انشاءالله نو تاسو به هم هلته راځي او زموږ اراده ده انشاءالله چې بیا هم داسې جوړیږي نو انشاءالله یې سبا الوبه کې صحیح ده پایک بیدار راته ووایه چې تاسو به د پلس بال مان سوره وخت ګیمونه وکړو نو موږ خو تقریبا دا یو سلو پنځه میاشتې وشو ګیمونه کوو او دې نه مخکې موږ شهید کې چې کوم دی هم عیسی اغستې وه هلته سیم فاینل بایللی وو او اوس هم په چارباغ کې هم عیسی اغستې ده نو او بل ځای دلته هم مخکې اغستې وه زموږ د ملګرو زه خوسه نه وم خپل ځانې خو دې اغستې وه دلته عیسی ډېره مننه ډېره مهرباني دا وه خو موږ سره پایک د سلیم خان کې بسم الله الرحمن الرحیم دا اوس د مانیرای او د سلیم خان میچ شروع کېدو کې دی او د مانیرای مانیری سلام بیټنګ الګان راوتی دي او یو کاشی په لګته بل الیاس دی دا گیم سٹارٹ شو او ډومبی شروعات د وایډ نو شو او دا الیاس ولاړ دی د بال دا وایډ بال بلو شو د خیره سره هلکه لیکه سلام مانیری پسې لیکل کو ته ملګری ورشه په پټی کې کار وکړه کوداله مودالا استعمال کا دا جگم دنو یو بالو شو دیننس لومبه بال سٹارٹ شو اوس به موږ دا انور الله مانیری جگم دنو تاسو ته مخاطب کو او د سر به تاسو خبرې وکړي دی به تاسو لا جگم دنو دو گیم بارا کې سنا سدا غدر کې السلام علیکم او میچ خوشی کوم نه الحمدلله ډیر خناک او ډیر مزیدار شروع دی او یو طرف نه کوم معنی راي ولدي او وایډ بالو شو او ډیر په خوشاله سره ډیر کوم مین نه اکثر کوم نه ټورنمنٹ شروع دی او تاسو کوم نه زمونږ دا پیچ کوم نه لایک کوي مو او ګوري او یو کاشف بای کوم نه اوټ شو خالد اوس پځی کوم نه بلکې لړی روزي خالد نومې دی او سالم سلام منیری ټیم ته طرف نه بچی کوم نه جنگي او ډیر خپلر دی بالر چې کوم نه ډیر خپل بالو کو او ګلړی چې کوم نه اوټ کو او الحمدلله دا کې کوم نه خالد بای پټینس پانیم خو گیم کوي او دا شاد چې کوم نه پر بړ بال باندې مو او نور یې مونږ چې کوم نه دا ډیر ځاچ چلو لري او چې موږ مخامخ خالد به ولړل نو به شاټي وو بال پاوا کړي یو رن چې کوم نه زاپاو شو الیاس به چې کوم نه مخه تراغي مې چې کوم نه داس برای راس کتی شي ډیر خناک میچ دی او کې چې کوم نه راب شو او کولی کې چې وشتي غو راب شو ا دې مرګري کیچ مس کړ ها ورک
بسم الله الرحمن الرحیم ډیر شکریا کوم د امیر صاحب چې موږ له مایک راکو او پنځم بالی کړو دی ورک چې کم نه دوه وکټه هغه سری خولې بالی کړې ده ایک ور پنځ رنز دی ایک ور چیر رنز دی دوه وکټه ده مانې راځي ټیم کې ورزیدلې دي پړم بیو ورکی ایک ور شوی ده چیر رنز دی او دوه وکټه ورزیدلې دي د مانې راځي ټیم دوه مور بکې د خپل ور نن سره الیاس یو ښکلی بیټسمین د مانې راځي ټیم کلاړي په ټینس باندې ډېر اعلی پلیئر دی ربړ بال باندې هم ډېر مزیدار مزیدار اوږدې اوږدې چکې وای دویم ور بکې بالې کړې دی شاټ والې دیکھتا په بونډرې باندې کس ولاړو کیچ مس کو ښکلی کیچ شاټ والې خو کیچ مس شو الیاس الیاس ته دویمه موقعه ملاو شوه امیر صاحب وته انور الله وته په سټرایک باندې ولاړلې بال به وته کېږي شاټې والې دی یو ښکلی شاټې والې په بونډرې باندې کلاړې ولاړو او بالې پیل کو یو ښکلی سنګل آرامه سره آسانه الیاس په سامنا کوي دریم بال شاټې والې دی ښکلی شاټې والې دی او بوته تللی دی یو رنز دی تین بال شوي دی تین بال شوي دی او اټ رنز دی دویم ور لوبه چالو ده په ډوبي ور کې دوه وکټې غورځېدلې دي الیاس سترایک باندې ولاړ دی نا ملګري څه نوم دی یار پای کو فاید الله به ته بالینګ کوي څلورم بال دی شاټې والې دی په بونډرای باندې کلاړې ولاړ دی یو ښکلی کیچو خو مې کیچو ډراپ کو الیاس دا دریم چانس دی مارا مار چانسونه ورته ملاوېږي دی نه مخکې ورته دوه چانس ملاو شو پایک ور کې ورته چانس ملاو شو پایک په د خپل ور څلور پنځم بال کوي امیر صاحب شاټې والې دی ناٹ آؤٹ امپایر اشاره ناٹ آؤٹ پای په د خپل ور پنځم بال کوي امیر صاحب ته بالی کړې دی یو ښکلی وکټې اغستې ده پایک د مانیرې د ټیم دو ور دریم نقصان تین نقصان دریم نقصان ګډ وډ کنا او دریم نقصان دې وکټې پرې وځي د مانیرې ټیم ډیر زیات خراب روان دی پړم به ور کې دوه وکټې غورځېدلې وي په دویم ور کې یو امیر صاحب اوټ کو ډیر کله کلاړیو لګاتار بالونه مې سکول من سره دې ټایم کې عباس کم نه نو بونډرې نه شاته ناستې یو کله پلیئر د ټینس په تیر میچ کې زیرو رنز کړو پړم به بال باندې اوټ کړو ډیر سا خو سا خو میچ خو او ګټو بالی کړې رې لیاستا یو ښکلی شاټ والې رې په بونډرې باندې کلاله ولالې ګورو چې څه کوي یو ښکلی کیچ الیاس پسل شاټ والې یو ښکلی شاټ و خو په بونډرې باندې کیچ او فلټر ولاړو ډېر ښکلی کیچ واغستو د مانیرې د ټیم څلورم نقصان د خپل ور دویم بالینګ دویم بال به کوي بالی کړې دی امپایر اشارې ته به ګورو آؤٹ دوه باله دوه وکټې د مانیرې د ټیم یو بل نقصان درېم ور لوبه چارو ده او دس رنز دي پنځه کلاړیانه اوټي اشتیاق اټریک چانس دی بال به کوي ګورو چې دې څه کوي اکټالی بالې کړې ښکلې بالې کړې اشتیاق خان دې نه مخکې اوور کې دوه وکټې واغستې دې کې هم دوه وکټې واغستې چار بالې کړې دي صحیح دي تین بالې کړې دي
امپایر بالی کړي وایډ یو کولی بالی کړي او وایډ شو د خپل ور سلورم بال بکای یو لسرنځي دریم ور کې درې بالی کړي دی یو لسرنځي بالی په مس کړي کولی بالی ودا کړي بیٹسمین کمپیوز کو بال سٹاپ کا خو کیچ می شو کیپر نا پینزم بال بکای شاٹ والے لے یو کولے شاٹ امپائر اشارہ ڈیڑھ بال لے تیا کی یو کولے بال کئی دین مخ کی اور کے دو وکٹ یا گستے وی دے کے دو وکٹ وا گستے بال کڑے دے وائٹ دے اویل پو امپائر ولائل لے بال کڑے اشتیا کی یو کولے بال کڑے ہو گڈ ڈیلیوری فرام کیا مچے بابا تین کے بارہ رنز دی پنجہ کھلاڑیاں نے اٹھی دے مانے رہے دے ٹیم دیر خراب میچ دے دیر خراب میچ روان دے دا مانے رہے دے ٹیم دا بار کی دو خطرہ دا سلور مور لو بچاری شو منگ سرا اشتیاق خان سلور وکٹے واغا سے دو وورو کے چھ رنز وار کڑی دی بال بکئی کھلاڑی اوپر سے باہر ہوتے ہو یہ کلے شاٹے والے ہو پپونڈرے کھلاڑی الاڑو کو کیچ میں اس کو چکا شوا منگ سرا پڑمبی بال باندھے سلورم ور لو بچار ہوا ہاؤ پڑمبی بال باندھے یہ کل چکا ہوا والا پپونڈرے باندھے کھلاڑی الاڑو کیچ مس کو دینا مخ کی اوور کیوں کیچ مس کڑے اسے بیا کیچ مس کو فیلڈر بدل شو منگ سر اٹھارہ رنس دی سلورم اور لو بجاری دا ڈمبے بال چوے دے پیم بال کڑے دے او کلے چکے والا پلک پان دے دا مانے رہے دے ٹیم کلاڑی دو بال کڑے دے دو چکے او خوڑے منگ سر چوبیس رنس دی پنزہ کلاڑی آنے اٹھ چوے دا مانے رہے دے ٹیم پال کڑے دے شاٹ والے رے کل چکا پلک پان دے درے بالا درے چکے پچار تین کی جی کم دینو بارہ رنزو چار اور لرا گئے سال اور مور لرا گئے درے بالا درے چکے او خوڑے دیکھے ان سرا سال اور مور کے درے بالا شو درے وانے چکے کڑے سال اور بال بکے شاٹ والے رے کل چکا پلک پان دے بلا سالور بالا سالور چکے بالر ایک کام پہ اس کڑے دے بال نہ شکولے کھلاڑیاں وہ تو سیڈ چینج کا آگا اکھ پل بالیں کئی چھتیس رن دی منگ سرا شاٹے والے ہو یا کھلے شاٹے والے ہو سو بالو پانچ پھر اور مار دے بالی کڑے ہو یا کلے بالی کڑے ہو وائٹ شو پنزم اور سٹارٹ ہے کتا لاند چولی کا د مانی رائے د ٹیم کھلاڑیان چکم دین اخر کی ډیر زیات گرم شو سالور بالا سالور چکی ورکړي دیو ور کې موږ سره سکور چکم دین 26 27 سکور راغی په دیو ور کې ماینس لیکه او جریه کې رن لیکه بیا به شمار 27 سکور راغی سالورم ور کې پینزم ور لو بجاری دا پتن لګي بس پتن لګي خیر دی تا پکاري ګورې مې نه باندې ده لګي نه پینزم وارا شاٹ والے ہو یا کھلے شاٹ والے ہو لمبے بالے کڑے ہو پینزم وارا لمبے بال چھوے ہو یار کرے کڑے ہو دیر کھلے بالے کڑے ہو بیم بالے وکی ہاں یا کھلے چکا بیم بالے کئی بیم بال بکی دمانی رہے کلالے ہیں دیر اخیرہ کی زیاد گرم چوش یو کلی بالی کلی ہو آوٹی کو کلین بال منگ سارا شپک کی لڑیان دمانے رہے دا ٹیم آوٹ چو
سکور ډیر زیات کولې سکور روان کړو سلورم بال بکې موږ سره پړم بي بال ډاټ راوسته دویم بال باندې چکا ور کړو دریم بال کړو وکټې د کلاړې نو وشته ډېرې کولې وکټې وشتې وي سلورم بال بکې موږ سره موږ سره سکور 45 سکور دی د پینځم ورلو به جاری ده پینځم سالورم بال به کوي شاټې والی دی یو ښکلی شاټې والی و آرام سره یو سنګل واغستو چار بالې کړې دی سات رنځې ور کړې دی بالې کړې ښکلی بالې کړې ڈاٹ رہا ہے لخپول اور لاس بال بکئی مامے وت الاڑ لے وائڈے کڑے دے یہ کلے وائڈے کڑے ہو بالی کڑے یہ کلے وائڈے کڑ کلے وائڈ پریڈیک میں سکوئر فراد خیر بال لو پاستے بالی کڑے یہ کلے بالی کڑے ہو آور شو دې ټیم کې موږ سره چې کم نه دو پنځه ورکې 47 رن شو او پنځه وکټ شپږ وکټ یې ګرځېدلې دي لاس وکټ تا لاس مین دې موږ سره سره بالې کوي ښکلی بالې کړې وو یار کړې وشتې دی دویم بالې به کوي ښکلی بالې کړې دی ټاټ بالې نه دوه بالې وکړه دواړه ډاټ راوسل د خپلې وار درېیم بال به کوي شپږم ورلو به جاري ده د مانیرې د ټیم کلاړیانو ډېر زیات خراب کړ اخره کې یو ښکلی شاټ والی خو آؤټ کم په ښکلی وکټ یې موږ سره د مانیرې د ټیم چې کم دی نو موږ سره 48 ټارګټ دی د مانیرې د ټیم کھلاڑی بہت بال کئی ڈمبے اوور دے ڈمبے بال ڈیڈ بال لے دام پیر اشارہ ڈیڈ بال بال کلے ڈیڈ بال ہو ڈپے ہو لگے دو امپائر ڈیڈ بال اور کڑے دے فائم بس ٹرائک پانے الاڑ دے ڈمبے بال بکئی یو ڈیڈ بال لے امپائر تو بال کڑے دوان ہے ڈیڈ بال کڑا ادی نکل کے مائے سوٹ سے نکل بال کڑے کولے بال کڑے پیمتا یار کر کڑے پیم یو کولے چکا پدیم بال باندھی دا پیم دا بیٹنا یو کولے چکا بالی کڑے دے یو کلے شاٹے والے لیک طرف تا پیم آسان باندې یو سنگل ہوتا ملاو شو تین بالی کڑے دے سات رنز دی سالورم بال بکئی شاٹے والے دے یو کلے شاٹے والے ہو آسان اثر ہوتا یو سنگل ملاو شو پیم بس سامنا کئی اخکلے بالے کڑے ہو ٹاٹ بال لاس بال لے منگ سرا بالے کڑے ہو اخکلے کیچو خو کیچ ڈراپ شو کیپر پس ڈیر جاتا منڈا ہوا لا آور شو رویلا آور شو منگ سرا دی اوور کی اٹ سکور را گئے
دی وقتی مونږ سره میران ناغه او پرلې سره کټا کړې دي امیر صاحب با پالین کوي بے مور لراغلې دي وقار به سامنا کوي بالکړه یو خوله وایډ کړو وایډ دی هم به بالکړه وایډ کړو پاین ته بالکړه تم شین منګه دې بالکړه ډاٹ بال امیر صاحب یو ډیر ښکلی بال کوي پیم بہت سامنا کوي دو بال رویلا پایین یو کولے شاٹ والے او کیپر شاٹ کیچ کو یو کولے کیچ واغستو دو بالا دو وکٹی واغستی آغا یو غتن دین کو داری پیندے تنا اٹھنو بس سوک نہیں لاڑو امیر سے بد خپل ورسل اورم بال کئی پایم یو کولر ٹینس پلیئر شاٹی والے رے یو کولے شاٹی والے رے دا بون رہے نا پورے ایک دو چکا پامیر سے باندھی سلور بالے کڑی دی دو وکٹ اگستی وی او یو چکا پی لگی دللا امیر سے ڈیر جات سلو بالنگ کئی پنزم بال بکئی شاٹی والے رے امپائر اشارہ دو رنز دی رویلا امیر سے بد خپل ور لاس پال کئی اترنز ور کلی دی دو وکٹی اگستی دی بالی کلی دی یو کلی بالی کلی امیر سے ڈاٹ بال چاٹا بٹ 12 14 16 17 17 منګ سره په دوه اوور کې 17 رنز دي 30 رنز پاتې دي 24 بال 30 رن ګوز بیک فرام پاکستان 17 نه دي اټه شاو زو می کوټه ګلری اټه ان کیوس پرې هیڅ سمانه راځي د ټیم کلیان ډیر زیات خراب روان دي اڑمبی اوور کے اٹ رنز ور کھڑے مگر سی نقصان پتے ایم اوور کے امیر صاحب چ کم نے کھلے بالنگ کھڑے اتے رنز ور کھڑی دی دو وکٹی اگستی دی تری ایم اوور لو وکئی بالی کھڑے کھلے بالی کھڑے ڈاٹ بال پیم بال وکئی شاٹی والے دے امیر صاحب بلال دے یو کھلے تے بون رہے بانے واغستو ډیر کول کېج دیم بالی کړه یو کولې بالی کړه درې اوټ ها درې اوټ شنو یو د تلې د دوه پاتې نو بس موږ سره 48 ټارګټ ته پچی کې دو کھلاڑیا نے ڈری کھلاڑیا نے اٹھی 17 رنز دی تریم اوور کی دو بال شیوی دی لمبے بال ڈاٹ راستے دویم بال باندھے شاٹ والے یو کھلے شاٹ والے امیر صاحب ڈیر کھلے کیچ واغستو تریم بال بکئی شاٹ والے لے یو کھلے شاٹ پلک پاندے ڈیر کھلے چکا منگ سر ادھے ٹائم کے چکم دے نو امپائر پسٹرائک پان دے سامنے پسٹرائک پان چکم دے نو روحیل خان امپائر الاڑ لے اور لکھتا منگ سر عمران امپائر الاڑ لے دوانو ڈھیر کولے امپائر توپ کڑے دے بالی کڑے دے یا کولے بالی کڑے ہو آدھا امپائر اشارہ چوکا روحیلہ
شاٹے والے ہو پنزم بال بکئی شاٹے والے دے اخلے شاٹے والے ہو امپائر چارا یو رنز دے شاٹا تلے دے دریا کابل تبال لاڑو یو رنز دے پاسانے سرا پانچ بال چی دی گیارہ رنز تو آگست یو وکٹ آگست را کلے وکٹ اسٹاپ کڑے دے بال ودا کڑے ہو ڈر کلے اسٹاپ کو اٹھائی سو سب بہنے کے اٹکا نا جو دو کا تھا اٹھائی وائڈ بالے کڑے اٹھائیس رن جی کا نا ہاں واہ اٹھائیس یو دا انتیس ہاں اٹھائیس رن دی سال اور مور دے یو رن شو دا شو کا نا سپر دے مارے کھٹ دا ایک مل کر لے بالے کڑے یو کھلے بالے کڑے ہو تاٹ بال بگ بانگ بگ سپورٹر پہ پاکستان وائٹ بال وائٹ کڑے دے کرسٹیانو رونالڈو ورلڈ کپ دی مریو سوابی اے ہیل پنچ پیر کلب دی بگ وان بگ ٹو شاٹے والے دے کھلے شاٹے والے پاپا نے بوتل اڑ یو رنز دے بگ میکس سکوئر تھرا پو یو رنز مو کرالا 30 رن دی آوا تین بال اس کین لکس او پلے بال تم کو ٹیکلی ایٹا سالورم بال بکئی شاٹے والے دے اخلے شاٹے والے دے امیر سے پون رہے بان لال دے ڈر جات کھلے فیلڈنگ کو کھلے فیلڈ پر امیر سے منی ری پیاں نہ بہل ان سے کیک یو کھلے شاٹے والے او پاسانے سے رہی او سنگل واغاسو ایک دو تین چار پانچ لاسٹ بال لاسٹ بال از دی اوور دی تھرڈ اوور فور اوور پین کولے بالے کڑے او ٹاٹ بال اوور اپ از دی میچ ریپلی ایک دو تین چار پانچ پانچ سولہ او سترہ کم سترہ سترہ دونے بیالیس اکتالیس رن دی اکتالیس رن دے منگ سر پچاس اوور کے اکتالیس تینتیس تینتیس نو بارہ بال لے آؤ دگا رن دی ہاں سدا دے آٹھ چودہ بارہ بال چودہ رن منگ سر پاتے دی شاٹے والے یا کلے شاٹے والے ہو پا بون رہے باندے کلاڑے اولاڑا ہو مس پر لیں گے ہو کو دیم بال بکی یا کلے بالے کڑے ہو یار کھرے کڑے ہو شاٹی والے یو کڑے چکا آؤٹ یو کڑے آؤٹ انتالیس او تریالیس تریالیس لوالا کرن دی چھ بال چار رنس پر یو دو دری سلور سلور آؤٹ شو اٹھ بال چار دی سلور آؤٹ شو اٹھ بال چار رنس پاتی رہے مونگ سارا اٹھ بال چار سیکنڈ ایئر میچ دی بگ میچ اٹھ بال چار رنس مونگ سارا پاتی دی بالے کڑے ہو یو کلے بالے کڑے ہو ڈاٹ بال لاس بال دے مانگ سارا چار رنس پاتی رہے سات بال شاٹے والے دے یو کلے شاٹے والے ہو دام پیر اشارے تبا گورو چی سری تو رنس دے دس اور بارہ
Last war day. Awa lagi teradi awes tiki. Tain teradi mung sarapati de. White ball. Lambe balle kade ho. White show. Manere the team khiladi. Shot wale de. Yo kule shot wale de. Last year run day. Say day, eh? Awa. Yoran's party. Last. Mangsara match, Racho. The way you were killing was a man over to me. Trembal, Bembal Bakay. The way did the Rampakari dealing. Bembal Bakay. Mazanish, the way, Bachi. I'm really the killer. Why they call it? Kule why they call it? Bismillah Rahman Rahim, this is the Maneri team match. You got to Kule come back. We got to Bailo, Maneri team. Maneri match Bailo, oh Salim Khan match. You got to put the Uspadwe match. You kigi, the Sapidi, oh the build team by match. Start kigi.